من په دې آیسو باندې په دې چرسو باندې په دې شیانو باندې والله خپلې ځوانۍ نه تباه او برباد کړې د ځوانانو ځوانۍ نن سبا آیسو تباه او برباد کړلې او ما ویلو ځوانان درکنار جنکۍ د کالج او د یونیورسټۍ جنکۍ هغه نن آیسو تباه او برباد کړلې هغه نن اپین تباه او برباد کړلې هغه نور نشور شیانو تباه او برباد کړلې دغه ځوان چې د پلار په فخر دی دغه ځوان چې د پلار ورته سترګې دي دا د غلط کس سره کېناستو هغې په آیسو باندې راواړو هغې په چرسو باندې راواړو هغې په بل بلا متر راواړو پلار ناست دی سوال زاری کې الله دې بچي باندې څه چلو شو الله دا بچی څنګه پوه کړمه ځوانه زما نصیحت واوره ته خو په نشه کې ډوب پروت یې ځوانه زما نصیحت واوره ته خو ملګرو سره چرس دې وڅکل آیس دې وڅکل بله نشه دې وکړه خو دا سپین ږیری پلار دې کور کې په سرو سترګو باندې ستا دپاره جاړي هغه سپین سرې مور دې ستا دپاره ناسته ده جړا کوي ستا د اصلاح سوچ کوي تا دپاره لاسونه له پکړي ځوانانو ولې نه پوهېږئ په خبره باندې ته خو کله په یو ځای کې نایس آیس کې چرس کې نور بلا متر وسرس کې او تا خپله زندگی تباه او برباد کړله کله د یو پل لاندې ناستې کله په یو پوله باندې ناستې کله بله پوله باندې ناستې لږ په دې خپل ځان باندې رحم وکړه لږ په دې خپله ځوانۍ باندې رحم وکړه لږ دې سپین ږیري پلار ته وګوره لږ دې سپین سرې مور ته وګوره لږ دې خپلې خور ته وګوره لږ دې خپل وړو ورونو ته وګوره خدا را د هغه چا سره مه کښېنه چې هغه آیس کي هغه نور بلا مترس کي دا د دشمنان دې وپېژنه ته مو وایه چې یو ځل ورسره کښېنم خیر دی په دې یو ځل به دې په آیسو راواړئ په دې یو ځل به دې په چرسو راواړئ په بل بلا متر به دې راواړئ زه ستاسو خیرخوا یم زه ستاسو ورور یم زه د خیرخواهۍ خبرې درته کومه په چرسو باندې ستاسو پیسې لګي په اپین باندې ستاسو پیسې لګي په آیسو باندې ستاسو پیسې لګي په شرابو باندې ستاسو پیسې لګي په هر څه باندې ستا پیسې لګي خو زه وایم ځوانه دا پیسې غلطې مه استعمالوه ځان له دنیا مه تباه کوه ځان له آخرت مه تباه کوه ځان نه د الله باغي مو جوړوه ځان نه د اسلام باغي مو جوړوه ځان نه د قرآن باغي مو جوړوه ته څومره ګلالۍ نوجوانې ته څومره ښایسته ځوانې ستا ځواني په آیسو باندې نه ارزي ستا ځواني په چرسو باندې نه ارزي ستا ځواني د پلار په خدمت کې پکار ده ستا ځواني د مور په خدمت کې پکار ده ستا ځواني د اسلام په خدمت کې پکار ده ستا ځواني د قرآن په خدمت کې پکار ده دا خپلې ځوانۍ نه په آیسو په شرابو په دې مه تباه او برباد کوئ فکر وکړئ سوچ وکړئ سبا قبر او آخرت نه رواني یار